پردې مزدور په اذانونو د مولا را پاسي، پردې مزدور په اذانونو د مولا را پاسي، ستړی وجود یې لا دمه نه وي چې بیا را پاسي. لاستومانی پرونی وجود کې هغسې وي، لاستومانی پرونی وجود کې هغسې وي، خو د غریب سړي د ژوند قصه هم دغسې وي. لا غزونی وجود کې هغه شان غړیږي، لا غزونی وجود کې هغه شان غړیږي، خو بیګارونه یې په سترګو کې د خان غړیږي. د خېټې غم د بچو غم یې ناقلاره ساتي، د بچو خېټه ډکوي خپله نهاره ساتي. سترګې نظر نه کوي سم په داسې وخت کې وځي، سترګې نظر نه کوي سم په داسې وخت کې وځي، غټان اوده وي ټول د چم په داسې وخت کې وځي. په مزدورو کې ځان وخوړو عجیب سړی دی، چې داسې ونه کړي نو څه وکړي غریب سړی دی. په ساز مین دی او په شور د بنګړو هم مین دی، کسان دی وایي خو د ژوند په نغمو هم مین دی. بخت یې د دغو خوشحالو نه تل په څنډه ساتي، د خېټې غم یې ځان پسې هر وخت په منډه ساتي. دې خوشحالو له دا سړی یا خو اوزګاره نه دی، دې خوشحالو له دا سړی یا خو اوزګاره نه دی، یا پیدا شوی دا سړی د دې دپاره نه دی. اول د خپل ځان نه په دې غرض خولي وباسي، اول د خپل ځان نه په دې غرض خولي وباسي، بیا چرته وروستو د پردي جیب نه پیسې وباسي. لږ د وطن په خوشحالو کې خپه او لاس پکار دی، پیسې دې ورکې شي فراقه خو احساس پکار دی. لږ د وطن په خوشحالو کې خپه او لاس پکار دی، پیسې دې ورکې شي فراقه خو احساس پکار دی. ځکه خو ځان داسې کارونو کې پرکاله ساتي، دغه سړی چې مزدوري کوي دوه خیاله ساتي. یو د بچو خېټه مړه جامې تن له غواړي، بل خوشحالي او سوکالي خپل خوږ وطن له غواړي، بل خوشحالي او سوکالي خپل خوږ وطن له غواړي، بل خوشحالي او سوکالي خپل خوږ وطن له غواړي.